د اسماعیل هانیه په اړه وروستي یو مهم جزئیات راغلل. د اسماعیل هانیه د وژل کېدو نوی راز سپاهي پاسداران د هانیه د وژلو حقیقت ښکاره کړ. دا چې په دې اړه وروستي مهم جزئیات څه دي، سپاهي پاسداران تازه د اسماعیل هانیه د شهادت په اړه څه ویلي، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د ایران سپاهي پاسداران ځواکونه وایي چې د دوی د څېړنو له مخې په تهران کې د حماس وژل شوی سیاسي مشر اسماعیل هانیه د لنډ واټن وسلې په مټ وشتل شوی چې 1 کیلوګرامه سرګلوله یې لرله. په دې تړاو د سپاه په اعلامیه کې راغلي پر نوموړي ډز سره هم مهاله سخته چاودنه هم شوې ده. د سپاهي پاسداران ځواکونو تر اعلامیې وړاندې د ایران د اسلامي شورا د ملي امنیت کمیسیون غړي احمد بخشایش اردستانی د دغه هیواد ایران د دبان ورځپاڼې ته ویلي وه چې د حماس د پخواني سیاسي مشر اسماعیل هانیه ترور دوه احتمال لري. یو دا چې اسرائیلو د کوچنۍ ډرون په مټ د هغه استوګنځای په نښه کړی وه. د نوموړي په وینا دویمه سناریو بیا دا ده چې د ایران دننه د اسرائیلو نفوذي کسانو هغه میلمستون په توغندي ویشتلی چې اسماعیل هانیه پکې استوګن وه. خو اوس د ایران سپاهي پاسداران ځواکونه وایي د دوی څېړنې ښیي چې اسماعیل هانیه د داسې لنډ واټن ویشتونکي وسلې پر مټ په نښه شوی دی چې 1 کیلوګرامه سرګلوله یې لرله. دوی وایي له برید سره هم مهاله په نښه شوي ځای کې سخته چاودنه هم شوې ده. د سپاه په اعلامیې کې د برید اصلي طرحه او اجرا کوونکې اسرائیل بلل شوی او امریکا یې په ملاتړ تورن شوې ده. خو تر دې دمه اسرائیلو د حماس د سیاسي مشر وژل کېدو په تړاو له څه ویلو ډډه کړې او امریکا وړاندې پکې خپله ښکېلتیا رد کړې ده. د حماس پخوانی سیاسي مشر اسماعیل هانیه او د هغه شخصي ساتونکي درې ورځې وړاندې پر چهارشنبه د تهران په شمال کې ووژل شو. هغه ایران ته د دغه هیواد د نوي ولسمشر مسعود پیزشکیان د لوړې مراسمو کې د ګډون لپاره ورغلی و او له وژل کېدو څو ساعته وړاندې د یاد هیواد له مذهبي مشر علي خامنهی سره کتلی و. دا په ایران کې دننه د یو بهرني سیاسي شخصیت وژنې تر ټولو ستره پیښه ده. د حماس د سیاسي مشر له مړینې وروسته ښاغلي خامنهی په یو پیغام کې اعلان وکړ، په دې ترخه او ستونزمنه پیښه کې چې د اسلامي جمهوریت په خاوره کې رامنځته شوه موږ خپله دنده ګڼو چې د هغه د وینې بدل واخلو. په تهران کې د حماس استازي خالد قدومی د نوموړي پر استوګنځي د برید په اړه ویلي، زه شاهد وم چې د کوټې دیوالونه او چت ویجاړ شوي او نړېدلي دي. د ایران پوځي او سیاسي چارواکي وایي هیواد به د اسماعیل هانیه د وژنې ځواب ورکړي. تسنیم خبري آژانس چې له سپاهي پاسداران سره تړاو لري د تهران په شمال کې سعد آباد ته څیرمه د یو استوګنځي انځور خپور کړی چې مخکې په ټولنیزو شبکو کې د اسماعیل هانیه د وژل کېدو د ځای په توګه خپور شوی و. امریکایي ورځپاڼې نیویارک ټایمز په خپل یو راپور کې ویلي، ایران کې د اسماعیل هانیه د وژل کېدو په تړاو د هغه د اوسېدو سیمه کې د لوړې کچې ایراني چارواکي نیول شوي دي. د نیویارک ټایمز د راپورټ له مخې د امنیتي او استخباراتي ادارو لوړپوړو افسرانو پوځي چارواکو د میلمستون د مسؤلینو په ګډون 40 کسان نیول شوي دي. د ایران او اسرائیلو ترمنځ کړکېچ د تیر کال د اکتوبر پر 15مه پر اسرائیلو د حماس له برید راهیسې لوړې کچې ته رسېدلی. د سوریې په دمشق کې د ایران پر کنسلګرۍ د اسرائیلو له برید او د سپاهي پاسداران د څو قمندانانو له وژل کېدو وروسته ایران د لومړي ځل لپاره اسرائیلو باندې د توغندیو او بې پیلوټ الوتکو برید کړی و.